مشران نه دي هغه ټول ته په دې جرګه کې په ګډون باندې هم خراغلاس او سلام پېښ کوم لکه څنګه ګران مشر تا ته پته ده چې قبایلي علاقې د یو بد حالاتو نه تېرې شوي دي دغه په شکل کې په دې باندې د دهشتګردۍ یو جنګ مسلط شوی د دغه په وجه باندې زموږ د قبایلي علاقو ټول نظام چې کوم دی هغه ډسټرب شوی دی که دلته ته روډونه وګورې که دلته ته سکولونه وګورې که دلته هسپتالونه وګورې څنګه چې مشرانو ذکر وکړو زموږ تعلیمي نظام هغه اندازې ته رسېدلی کوم چې زموږ زوړ نظام و د تعلیم کوم چې زموږ سکولونه هغه په دې دهشتګردۍ په دې جنګ کې هغه زموږ خراب شو خو د هغه په ځای باندې داسې دغه رانلی چې هغه دوباره بحال کړي د انزیمام په شکل کې په موږ باندې یو داسې د شنو باغونو او د میوو او د شاتو ولو نارې به یې راته ویلی چې دا نظام په تاسو باندې راشي نو دلته به دغه شانې اسودګیانې راشي تاسو به خوشحاله وئ خو د بله مرغه نه هغه انزیمام چې په موږ باندې راغلی هغه زموږ چې کوم زاړه دغه دا د جنسو کوم مرعات و کوم څو هغه خو د منځه نه لاړ نوي راله چا دغه رانه کړل الټه الټه موږ په علاقه کې زموږ د لکه څنګه چې مشر یو مشر ذکر وکړو دلته عدالتي نظام راغلی او هغه عدالتي نظام موږ ټول په جګړو باندې اخته کړل یو تر بله زموږ په مابین کې د سلو او دو سوو کالو مسالې وې چې هغه په روایتي طریقه په جرګو د رواج مطابق حل شوی وي عدالتونه رال هغه کیسونه یې موږ ته رادغه کړل دا رانوي کړل دلته چې دا کوم خلک ناست دي دا ټول په عدالتونو کې ولاړ دي نو په دغه طریقې موږ له راوړله بله طریقې د انزیمام څخه موږ له دا راله چې دلته موږ ته د ښځو جول جوړېږي دلته موږ ته د سړو جول جوړېږي خو دلته موږ نه راته سکول جوړېږي نه راته هسپتال جوړېږي نه راته سړک جوړېږي نو دغه یو خاص درخواست درنه کوو چې موږ قبایل ځپلي شوي وو زموږ د تعلیم ته توجه ورکړی شي سکول او هسپتال ته توجه ورکړی شي زموږ روزګار ته توجه ورکړی شي دلته چې کوم د امن حالات دی نو هغه امن حالات د ورځ تر ورځه د بدترۍ طرف ته روان دي په هغه کې بنیادي وجه څه ده چې زموږ مخکې زړه طریقه وه رسم و رواج و په هغه رسم و رواج و په طریقه باندې د علاقې امن چې کوم و هغه بحال و د هر چا ذمواری نه وي اوس هغه علاقایي ذمواري هغه خلکو هغه هم واغستلی شو حکومت هم په هغه پوزیشن کې نه دی چې راولګېږي یو دلته د هغه امن په هغه اندازه باندې دغه وساتي ده بحال وساتي ځکه چې حکومت ته هم دا ګرانه ده مشکله ده ډېرې لرې پرتې علاقې دي په هر ځګنې ته خو موږ دا نه وایو چې ګنې په دې کې کمزوری نه دي په حکومت کې کمزوري په دې موجوده چې کوم سیټ اپ دی دغه خاصه دارو دغه لیوي خو د دې سره قوم ملګری وو او هغه قوم به اوسه ملګری وو د دې علاقې امن و امان بیا دغه کاوه ده ساته اوس هغه ټوله ذمواري دغه پولیسو ته رارسېدلې ده او هغه قوم ته دغه شوی دی ځکه چې هغه رسم و رواج دستور ختم شو قوم ته یو سیټ ته شوی نو ټوله ذمواري د دې په سر دی خواران په هغه خپل کوشش کوي چې هغه په دې علاقه کې د امن د بحالۍ دپاره خو په هغه انداز باندې د دې نه دغه کېږي دا نه پوره کېږي نو په دې کې دې په کار راده چې د دې امن په خاطر زموږ په دې پولیس دغه کې دې کې زیاتوالی راشي دا دې له هغه سورس ورکړي چې کوم د دې د امن په بحالۍ کې د دې دې ته په کار که دی ته د ګاړو ضرورت وي که دی ته د اصلاحې ضرورت وي که دلته د دغه ضرورت وي نو په کار راده چې دا رغه کړي دا زموږ سیکورټي ادارې چې کومې دي چې دا دغه کړي دا مضبوطې کړي بل صبر صحت په مات کې زموږ دا یو هسپتال دی په دې ښار د دې په ځای باندې زموږ په پښت کې یو هسپتال جوړ شوی یو په دغه کې جوړ شوی دی زموږ په لر خلوزو کې جوړ شوی دی د هغې یو په ناوګۍ کې دی د هغه متعلق هم موږ ته راغلی ده دا ویل چې دا پبلک څه نوم یې ورته ورکاوه نو زما نه هېر شو چې دا به داسې یو هسپتال او دا به یو مثالي هسپتال نه دا به ستاسو هغه دغه کوي خو هغه هسپتالونه د بلډینګ په لحاظ باندې ماشاء الله ښه برابر جوړ شوي دي په هغه کې چې کوم دغه دي دا انتظام کومه مشینري ده هغه په کې شته خو د بده مرغه په کې ډاکتران دی چې ډاکتر نه دي دا چې د ګاړه یو ښه ګاړه دغه راوله دلته ودروه چې ډرایور یې نه وي نو هغه ګاړه خو خپله نه چلیږي نو ډرایور غواړي نو دغه هسپتالونه چې موږ ته کوم جوړ شوي دي په کار راده چې په دغه هسپتالونو کې موږ ته هغه کوم چې د ډاکترانو ضرورت دی چې موږ ته په دغه کې دغه را ډاکتران دغه کې دا راکړی چې بل دا زموږ علاقه صبه زرعي علاقه ده لکه څنګه چې تاسو ته مشرانو ذکر وکړو دلته زموږ د زرعي علاقه ده او د زراعتو طرف ته دلته هېچا توجه نشته دی که دلته کوم د زراعتو اداره ده هغه هم په هغه حساب باندې کار نه کوي کوم چې هغو له پکار دي چې خلکو ته تخمونه ورکړي خلکو ته سرې ورکړي خلکو ته تربیت ورکړي نو د زراعتو اداره مکمل دغه را ده بېخي اړو ټک کار نه کوي نو یو خو به دغه ستاسو په نوټس کې راولو چې دې ته په دې باندې زور راوړي چې دا هغه هغه راغه وکړي چې هغه د دې علاقې د ترقیو په خوشحالۍ کې د دې یو کردار ادا کړي چې د دې باجوړ دغه خپله تنخواه خو حلاله کړي بله صاحبه زموږ
په زراعتو کې دلته د دغو ضرورت دی، دلته د سمال ډیمونو ضرورت دی چې سمال ډیمونه جوړ کړی شي، د ایریګیشن په مات کې د ایریګیشن ټوبیلونه جوړ کړی شي، زمونږ خلک به ډېر په دغه شي ده په دغه سره پروزګار شي. بل دا د سړکونو مسله ده، ټول سړکونه وران پراته دي، نو دا راله په دغه کې راولئ، په نوټس کې راولئ چې په دې باندې غور وشي. ډېره ډېره مننه، شکریه.